Assalamu alaikum dear students. Zamunga 4.2 akhirane lecture akhirane question da che kam mung sara da kam question given the question number 5. Question number 5 is little bit important. Da che kam de gora da a value ma sara 9 ra kade, the b value ma sara 12 ta, c value de ma sara 15 and s value bya ma sara a plus b plus c divided by 2 matlab a plus b plus c divided by 2. Find the value of a. S is equal to s minus a, s minus b, s minus c. مونږ ته اصل کې ویلي چې دا دی چې دا یو فایند کې دا یو څنګه دا یو نو چې دا فایند کوم کنه نو دې کې به زه د a ویلیو پوټ کما دغه د b ویلیو به پوټ کما 12 تا د c ویلیو به پوټ کما سره څه دا 15 ده نو چې دا ویلیو ما سره داسې دی خو د s ویلیو ما سره نشته کنه نو چې د s ویلیو ما سره نشته نو اول به زه فایند کوم د s ویلیو نو سولوشن ته راځئ اول مونږ فایند کوو څه s ویلیو S value माता आगे दा पर माता कंडीशन रा करें चे S is equal to A plus B plus C divided by 2. No S A पज़े बंदे वज़े कमा value put कमा 9 ब्यावा B पज़े बंदे कमा value put कमा 12 और the C पज़े बंदे put कमा 15 divided by 2. S पश्चिमा सरा दा चीज़ plus कमा 15 plus 12 plus 9 दा पश्चिमा सरा 36 divided by 2. نو اس په ما سره سمه شي 2 1 0 2 2 18 0 دا بشي دا ما سره د اس ویلیو شو نو چې د اس ویلیو معلومه شو اوس بس دا کوېسچن ما لپاره آسان شو زه دا ورته فایند کولی شم نو ګوره اس چې کوم ځای اس دی هغلته به زه 18 پوټ کوم ګوره اس دی د اس په ځای به زه څه پوټ کوم 18 بیا به د اس په ځای باندې څه پوټ کوم 18 माइनस पखपल से द ए पजी बस वैल्यू पुट कम 9 बिया द एस पजी बने 18 माइनस द बी पजी बने वज पुट कमा 12 बिया वज पुट कमा एस पजी बने 18 माइनस द सी पजी ब पुट कमा ज 15 दा मा सरा वैल्यू पुटिंग उस गोरा द सिंप्लीफाई काओ दा वशी मा सरा 18 minus 9 دا بشي ما سره 9 دا بشي ما سره څومره دا بشي ما سره 12 دا بشي ما سره 6 دا بشي ما سره 3 18 minus 15 نه ما سره 3 راځي ها اوس ګوره دا دوړه زه صرف ملټیپلای کوم دا دوړه په خپل ځای باندې پریدم دا بشي 18 او 9 دا بشي ما 3 6 are 18 اوس ګوره دا زه داسې لیکم دا 18 into 18 نه دی دا به زه داسې ولیکم چې 18 into 18 دا به زه ولیکم چې 18 سکویر دا بل به زه ولیکم د 9 په ځای باندې به ولیکم چې 3 سکویر ها نو ګوره د 18 دپاره بیل سکویر روټ واله 18 سکویر دپاره سکویر روټ بیل شو او د 3 سکویر دپاره سکویر روټ بیل شو دا شو اوس ګوره ملټیپلای دا او دا به کینسل شي دا او دا به کینسل شي سکویر سکویر روټ به کینسل شي ما سره پاتې شي 18 into 3 دا دوړه چې زه ملټیپلای کوم نو دې نه ما سره راځي 3 8 24 دا 3 1 3 3 plus 5 3 plus 2 دا به شي ما سره 54 دا ستاسو ریکوایرډ انسر شو دا کوېسچن لږ ایگزامینیشن پوینټ اف ویو سره لږ شانته امپورټنټ کوېسچن دی بس دا اوس تاسو 4.2 پر روان لیکچر کې موږ 4.3 کوو انشاءالله